په غریب آباد پندو چوک کې د الشهامه اسپتال افتتاحي تقریب منعقد شو. ممتاز سماجی شخصیات محمد نواب، مشتاق خان او عاجی نور حسین پدیمو کا مشر ملمان وو. دا ہسپتال انتظامی راغلی ملمنو تا پخیر راغی ہوئی. دا افتتاحی تقریب پا موقع باندی دو قرآن پاک ختم اوشو او دا ہسپتال دا کامیابی دا پارا اجتماعی دعا اکڑی شوا. موږ دغه علاقې دپاره یو هسپتال سیټ اپ راوړو. امید لرم چې د ټولې علاقې دپاره به د ټولو نه افضل او بهتر ځای وي. هغه به داسې یو سیستم وروړو چې د ډے کیئر سیستم دی، هغه به د 24 سرویس وي. یو انشاءالله لازم چې هر څه ټیم څه بیماری زموږ هسپتال ته راشي، هغه به پوره خدمت کړی شي. موږ سره بجې داسې دی چې یو پہلنی عام خبره خو دا چې 24 سرویس به وي، بل دا چې موږ سره به جنرل میډیسن والا سہولیات وي، کوم چې ایمرجنسیز دي څومره هغه به 24 وي. دیر علاوه موږ سره زنانه ډاکټر وي، کوم چې زموږ گاینی والا پیشنٹس وي، بل به موږ سره د ماشومانو ڈاکٹران اویلیبل وي. دیکھے با 24 نور سروسز وی اور اسپیشلسٹ ڈاکٹران بم موږ سره وي. بل موږ دا پلان لرو چې انشاءالله میشت وو کې دنه به موږ خپل اسپیشلسٹ تعداد ورو ورو زیاتو انشاءالله. دې علاقه کې جی موږ دا محسوسه کړي وه چې په دې علاقه کې آبادی ډیره زیاته ده اور مڈل کلاس فیملیز ډیرې زیاتې دي، اور دلته نه دا نور ہسپتالونه چې دي دا لږ په فاصله باندې دي، اور وڑ وڑ سینٹر اسپتال تک ڈیر دی خود سے یو غٹ لیول باندھے یو باقاعدہ اسپیشلسٹ سروسز والا اسپتال کمے وہ نمونگ ویل چم دا انیشیٹیو چھ دے منگ پلا والو اور منگ سر بدلتا دا ڈاکٹران دا سروسز سارا سرا لیبارٹری ہم اویلیبل بھی 24 دین علاوہ منگ سر ECG الٹرا ساؤنڈ دا سروسز اویلیبل دی، زمون دا فارمیسی با 24 اویلیبل بھی خلقو دے خدمت تا پارا، اور لگ ٹائم کے بمنگ ایکس رے اور دا سی ٹی اسکین دا فیسلٹیز ہم اویلیبل کو ان شاء اللہ. دا ہسپتال چونکہ تاسو ته پته ده چې د دې علاقې آبادی ډېر زیاته ده او ډېر غټ تعداد کې خلک دلته اوسېږي، خو دلته یو کوالټي هسپتال یا کوالټي میډیکل فیسلټیز هغه بیخي نه وي. نو موږ دا سوچ ذهن ته راغلو چې ولې نه چې د دې علاقې د خلکو موږ خدمت وکړو، دې ته موږ کوالټي هیلتھ فیسلټیز پرووایډ کړو. هغې لړکې موږ رالو دلته کې زموږ اول مقصد فرسٹ پرایورٹی زموږ کم دی، هغه د دې علاقې د خلکو خدمت کول، ځکه چې مخکې به څوک بیمار شو یا هغه به شو هغه به ډېر لرې تلل، ڈبگیرے تا بتلو یا حیات آباد تا بتلو. نوس مونگ تا دغا خلکو تا پخپل سو ایخ پل دروازے نا باہر دخپل کلو سر نجدے و ہیلتھ فیسلیٹی ورکو دے ہسپتال کی دا نہ صرف ہسپتال لے نہ دلتا کی بس صرف دخل کو ٹریٹمنٹ کی بلکہ دلتا کی برا یو نرسنگ سکول ہم دے چی اگا دا دے علاقے خلکو با ٹریننگ کئی چکم نرسنگ سٹاف دے اگا دا غیر ٹریننگز با کئی او دے علاقے کی با خلکو تا روزگار یو ذریعہ ہم جوڑے گی. سہولیات نہ ڈک الشہامہ انسٹیٹیوٹ جوڑے دو سرا ددی علاقے د چاپیر چل خلق و تباہ د بہترین سہولیات و ملاوی دو امید دے. نعمت سبحان، چمکنی ٹی وی، چمکنی.